چا مور وینو دعا به وکي چې د چا مور نه وینو صبر کوي چې د چا مور وینو دعا به وکي چې د چا مور نه وینو صبر کوي چې د چا خور وي غم خاله لراشي چې د چا خور نه وینو صبر کوي چې د چا رور وي پرور لاس اوچت کی چې د چا رور نه وینو صبر کوي چې د چا کور وي شپې له کور تراشي چې د چا کور نه وینو صبر کوي چې د چا زور وي چاته زور ښکاره کوي چې د چا زور نه وینو صبر کوي چې مهرباني خبره کومه د خبرو نه دی نه یریږم خبره کومه د خبرو نه دی نه یریږم خبره کوم خو د خبرو کاروبار نه کوم نه په ما باندې به دغه مرغۍ نه وژنې ښه صاحب زه د کونترو کاروبار نه کوم نه په ما باندې به دغه مرغۍ نه وژنې ښه صاحب زه د کونترو کاروبار نه کوم سرونه نه خرڅوم د دې نه مې د خدای وساتي قسم په خدای زره ډالرو کاروبار نه کوم سرونه نه خرڅوم د دې نه مې د خدای وساتي قسم په خدای زره ډالرو کاروبار نه کوم خپلیا خرچه چې رانه غواړې نو بیا ځان خفه کې خپلیا زه څه د پوډرو کاروبار نه کوم شعرونه درته روماني وایم ټوله لکه ناست یې چې خوب پرېږده تعبیر ته ضرورت نشته سوال نه کوي فقیر ته ضرورت نشته کور کې د پخپله ابۍ ځان دم کبار مو زفیر ته ضرورت نشته کور کې د پخپله ابۍ ځان دم کبار مو زفیر ته ضرورت نشته بس چې ته کوزدن شوې په ګولۍ ولوړی ستا تصویر ته ضرورت نشته نوم راته د دغه رقیب ما اخله نور مړی دی خنزیر ته ضرورت نشته نوم راته د دغه رقیب ما اخله نور مړی دی خنزیر ته ضرورت نشته کله چې د شپږو بچو مور شوله نو بیا یې ویل ضمیر ته ضرورت نشته چې زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه وي چې پوره کېږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه وي دا بعضې انسانان د ټول عمرې ژوندي وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه وي دا بعضې انسانان د ټول عمرې ژوندي وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه وي چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي یاره چې دغسې حاجیان د خدای په ټپو کې نه وي مهرباني چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي یاره چې دغسې حاجیان د خدای په ټپو کې نه وي چې د خدای قرآن راواخلي په پیسو یې خرڅوي قاري صاحب دغسې مولیان د خدای په ټپو کې نه وي چې د خدای قرآن راواخلي په پیسو یې خرڅوي قاري صاحب دغسې مولیان د خدای په ټپو کې نه وي که دا رقیب خپلو کې روب وي او ما هسې غولۍ رقیب دې کې نه وي نو جانان د خدای په ټپو کې نه وي که ما ته یې ویل تاله در کوم اوسې بل له ورکړې وې ننګې ستا دا بابا جان د خدای په ټپو کې نه وي که چېرته زړه کې بل څوک وي ته یې نه یې خوښه خدای ړوند کې ضمیر خان د خدای